السلام علیکم نن یو نوې کیمرا وړې دا ګلاسونه دي سر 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 مرګه والا دا به بر سر ته چا په کې ورسه هغه لپاره 5000 روپۍ نام چا به له هغه لپاره به سپرې ها نو شروع کو 3 2 1 سٹارټ یو ګلاس وکاسا ایوا بسم الله الرحمن الرحيم ايوا صابره ها پس الله غره تیز روان دي کاسا کويك کاسا کويك کاسا کويك دا که چپس ته ماشاءالله چپس ته ویو زا او قاص ستا نمبر دی یو اله کا ماشاءالله سبحان ستا نمبر دی سپری ورځه